او شعر وایم په بخښنه د مشرانو نه بخښنه غواړم خو د ځوانانو دپاره یې وایم چې لږ دوی په جذبه کې راشي او لږ نارې ووایي لږ را پیدار شي په شعر کې به شاته تاسې دا ځواب راکوئ ځکه دوی په دې ناره سخت فیارونه کړکوي شل پنځلس تیکه ما ته یې چېرې د عمرکۍ سزا اورولا لاس یې آزاد دی ځواب به ښه په جوس راکوئ چې اس کې پیچه وردي ہے جنگ ده چې د کوم هیواد په کار وي د کرایې فوجان جنگ ده چې د کوم هیواد په کار وي د کرایې فوجان غږ کوئ تیار دي د پنجاب تورمالشې فوجان بس ډالر دی یې نه دیکھتے کہ گرمی ہے کا سردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے وینه د پښتون شي دلته فوج گایه زایده جبر کوي رینجر که پولیس ته کوي مایده وینه د پښتون شي دلته فوج گایه زایده جبر کوي رینجر که پولیس ته کوي مایده ادھر کوئی قانون نہیں مکمل غنڈہ گردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے نشر میں جی دوی خپل ایمانونه پر ملا خرج کړل نشر میں جی دوی خپل ایمانونه پر ملا خرج کړل دلته ژوند دي ژوند دي سړی په امریکا خرج کړل ملک نه یې جنگل ہے په تخور اغوا گردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اوس تاسو په درونه استقبال کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د جنوبي پښتونخوا صوبایي کوآرډینیټر